دوستانو لداسې حال نه دی الله پاک هر انسان وساتي. یو ښځې خپله واقعه یو ویب سایټ سره شریکه کړې ده او هغه مشوره غواړي، نو تاسو سره د هغې مکمل تفصیل شریکوم. هغه وایي چې زما عمر 25 کاله دی، 100 کاله وړاندې زما واده وشو چې دغه واده وایي زما د خواهش نه خلاف وشو. وایي چې ما د مور پلار په رضا کې د الله تعالی رضا وګڼله او د خپل کور د جوړولو فیصله مې وکړه. د لومړۍ ورځې نه د خپل سخرګنۍ کره د نوکرې په شانتې کار کوم. د دوی دغه سخت او ګډوډ سلوک وایي چې ما قبول کړی دی او د دوی خدمت زه کوم، ځکه چې زه فکر کوم چې دا زما دپاره ثواب دی. خو دا وایي چې د لومړۍ ورځې نه زما خاوند په ما کې دلچسپي نه لري او هر ورځ د نورو خلکو په وړاندې زما تذلیل کوي، یعنی ما ذلیله کوي. یو وار هم زما د حال پوښتنه ونه کړله او نه یو وار دا وویل چې ته ولې خفه یې. وایي چې هغه مسلسل نورو جنکو سره په رابطه کې وي، یعنی نورو جنکو سره ګپې شپې هم لګوي او وایي چې زما د خواهشاتو زما د مینې محبت خبرې خو لا لري چې هغه زما ضروریات هم نه پوره کوي. وایي چې زما مور پلار زما ضروریات پوره کوي او وایي چې ما خپل ټول کوشش وکړو چې زه خپل کور درست کم جوړې کم، خو څه نتیجه یې ورنکړه. او زما په خاوند کې وایي چې هیڅ تبدیلی نه راځي او نور زه ستړی شوی یم، ځکه چې دا مسلسل اذیتونه دي او د دې اذیتونو نه زه ستړی شوی یم. داسې زندگی وایي چې زه نوره تیرولی نشم، نو دا یو مشوره غواړي چې زه څه وکړم. قدرمنو، مشوره ورته تاسو ورکړئ، کمنټ کې ولیکئ چې دې ته څه کول پکار دي. د هغې نه پس زما خو دا رایه ده چې خاوندانو ته پکار دي چې ځانونه سړی جوړ کړي، انسانان د ځان نه جوړ کړي، ځکه چې د هر چا خور لور وي. کنن دې د چا خور لور سره په ښه طریقه په صله رحمۍ وخت تیر کړو، نو سبا به ستا خور لور سره هم په ښه طریقه په صله رحمۍ باندې وخت تیر کړی شي. نو ضرور خپله رایه ورسره شریکه کړئ او ستاسو ډیره مننه کوم.